امام ابن تیمیہ در اتار و نقل و نقل کی دا سے نور و اغیب بیا باز کرے وے او حکمتون غیلی دا احکام الہیو چو دی حکمت سرے دی حکمت سرے دی حکمت سرے او پاگی باندے اللہ انسانان مضبوطی کلکی امتحان کری لکا امتحانون و تکلیفون دا پا انبیاء مسلم دا ہر چانے دیر را گلی دی اشد الابتلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل امتحانون ابتلاگان و تکلیفون پا انبیاء دا ہر چانے دیر را گلی دا بولی دی امتحان کی یو مزی خدا علی چتا صبر کے او تا دا اللہ پا فیصلو خوشا لائی نو دا خوند او دا مزا دا پراحتونو کی نئی دا پا نورو سیزونو کی نئی اگر کی دور مزای چلا امتحان او تکلیف تیر شی نو چکل تا یادے نو تا با خوشا لیگی چکل تا تا مخطقی گی نو ساز رتا و سرور رازی کل تا یادے نو تا تا با اتمینان رازی لگا مولای طالب گیرائی کے سخت تیرے گری بچاگئی آدائی یرے اوئی اوچھا نوڑائی با شملی با اور سر اخی بھائی خون کوئی اگا خون دوستیشتے اگا لذتی نو انبیاء لبا اللہ دا لذت ورکو نیکان و بندگان لدا لذت ورکی چلا آگی اظہار سوک نشی کولے شر قرآن نے اوزر چاہتا پوسو کہ وی حضرت اس خوبہ بیر خوش آلے زگا بتائے ٹانگی باندے کھڑے ہوئے تبے بتانگا کہ میں پرے خود غزمانہ کی وہ گاڑی نہیں ہوں اور جنگوں نے وہ جگڑے بانے اور اس کو الحمدللہ دیر زیاد مرگری دی اور پالا اس کو بڑیر خوش آلے شیخ القرآن ورطوے آگا سے خوش آلی نشدے آچے کم آگا وقت کیوا چھو پہدل با گرزے دمہ ڈوڑائے با مخبلہ زان سراغستے ہوا پتانگا کی چانکی نو لما یو کلی تبا لڑم نشبی تب ابن پر خودم داغین بیوی استم نبل کلی تبا لڑم او چاگی کی کم لذت اخواندو نوگا اس نشتے اگا لذت او اگا خواندو اگا پاگا تکلیف کی دغسی او حکم اللہ راولی گی سختی خو باندلا پی لذت ورکی خوان ورکی خوشالی ورکولا بیا بل حکم راولی گو آسان اکراو تا بیا والا پاگی لذت و خوشالی ورکی نو دی آیاتونو کی اللہ دا دی بیان کئی چمن کئی او حکم لرکو داگی پزای بل حکم راولی گو اگر دی مخ کی حکم نا پا ادا کولو کی آسانی خو اجر داگی عمرائی لگا اول حکم دا لسو کا سرب جنگ کوئی بیای حکم راولی گا دو تانو سرب یک مسلمان جنگ کئی چه میدانی جنگی میدانی جہادی نو دا آسان دا غمخ کینا خو اجر او ثواب دا غیم را دے ای کی کمی نشتے کتوائی دا سنگا وی تا تا پتا نشتے اللہ پارس قدرت والا دے دا خدا اللہ قدرت اللہ خو بیستان ام بار کولیشی بیستان ام تبا کولیشی اللہ طاقت والا دے قدرت والا دے خطا بھی معلوم ہے او داغ قدرت او داغ طاقت تا اس نے معلوم نہیں دے اسمان نے اس میں کداغ اختیار کی دی تاسو نمگر بغیر دا اللہ نے سو دوسر امدادی نیشتے دوس اللہ دے امدادی اللہ دے نو اللہ با دے امداد کی اتسلہ پیغمبر تنگی ام تریدون ام تسلو رسولکم پخوانو چسنگا پیغمبران تنگیو نو تیو ماغا سے تنگی تاغا سے کار مکا و تنگول مکا و برچس حکم دے اگا امانا نو پا دی آیاتونو کی دو دی ذکر کی چکتا تنگول کے اسی پیغمبر تنگی تابدار دا پیغمبر تنگی دا گوارے کار دا کفر دے او دا کار دا کفر چی چاواغس دا کار دا ایمان پر بدلا کی
دیکھوار صحیح لار نہ گمراہ تباہ شی گمراہ شی مکاولا سے کارنو اللہ وہی مان انسخ منا اتنا ننسیا آج لرکو منگایو آیات یا پریدو دی لرا نات بخیر منہا رات لگو منگا پا آسان سرد دینا او مثلها او پا مانا دواو او مثلها یعنی و مثلها فی الاجری پشاند آغی باند پا اجر کی ابن جوزی رحمت اللہ علیہ زاد المسیر کی مانا کئی ام مثلها فی السواب والاجری داغی گونتی سواب و داغی گونتی اجر مان انسخ من آتن آغا چلری کمگے و آیات او نمسحا یا پریدو دی لرا رستو کو دی لرا نات بخیر من آنو رات لکر منگا پاسان سر داغینا او مثلها او پشان داغی باندے پا عجر کی علم تعلم ان اللہ علا کل شئن قدیر آتن اے بویا چال یقیناً اللہ دے پہر سباند قدرت والا علم تعلم ان اللہ علا کل شئن قدیر زجر ورکی او تنویر بما سبقا تک دے پیغمبر پا کارونو اعتراض کے دے پیغمبر پا خبرو اعتراض کے نگوارے اللہ قدرت والا دے و طاقت والا دے تب ازان تسوائے خدا اللہ طاقت تنرسی اوبا دینی سی چاچے دے پیغمبر خلاف کرے دے ادباو دے پیغمبر خلاف کرے نوگا اللہ نیولی دی بیا او بیادازی نیولی دی چاپ ازان پوئی گی نبیازائی ترسی دلئی ہو أَلَمْ تَعْلَمْ أَنَّ اللَّهَ لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ آتَنَ اِقْوَيَا چَيَكِنًا اللَّهَ چَدَدَ لَوَا اِخْتِعَارْ دَدَا سَمَانُوا دَزْمَكُو وَمَا لَكُمْ مِن دُونِ اللَّهِ مِن وَلِيٍ وَلَا نَصِيرُ نِشْتَدَ تَعْسُلَا بِدَا اللَّهَنَا سُوب دُوسْتَ اَوْنَسُو كِمْدَادِ سمت لبک دوسا و معاون با دی سوک نئی امدادی با دی سوک نئی چستا امداد بہو کی اور بیا بیدا اللہ نخلاص کی ان دریدونان تسألو رسولکم کما سولا موسیٰ من قبلو مخی دا پیغمبر باند اعتراضونو داغی جوابونا نو تر دا سکار مگوسن چی بنی اسرائیلو کرو اغیب موسیٰ علیہ السلام اعتراضون اکڑیو تنظام دے آگا جوڑ کر زگا کم کارونے چھ پخوا کڑیو نو آگا اسم کئی البرحان کی زرکشی رحمہ اللہ ذکر کڑی دی چکم اعتراض پخوا کو نو آگا اعتراض اسم کئی اغیب اعتراض کڑیو پو موسیٰ علیہ السلام پینزب ہم مستمعات کے مخی تیر شویو وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ کلاچ تاسو موسیٰ علیہ السلام تاوی منگستا تصدیق نکو تراغی بوری چھ منگا وینو اللہ لرخ کارا تاسو وین منگا اللہ دے مخامخ رات راشی من دده اللہ مخامخو ویو چدا زمان پیغمبر ده مارا لیگل ده بیابا منگا تا امنو دا اعتراض اگل کو نو تاسو امدقا سے اعتراضو نکوی اگل موسیٰ علیہ السلام تنگو نو تاسو امتنگوی کلب موسیٰ علیہ السلام طویل اگر سور بنی اسرائیل کی آیت نمبر 90 وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الارض ينبوعا پیغمبر پاک باندې دا اعتراضونه کول وای دې موږ تا چرې منو
تر دې پورې چې به موږ د ځمکې نه چینی او تکونه لګ جنت من نخیل و عنب فتفجر الانهار خلالها تفجيرا یا دې باغونه شيستا او موږ چینی روانې کا او تکونه لګ جنت من نخیل و عنب یا دیشی تاوا باونا دکجور و انگورونا فتو فجر لانارا خلالها تفجیرا او بایت بمیند دیکی ولی ببایولو باندی او دسکتو سما آکما زانتا لینا کسفا یا سنجستا گوماندی چطو ایو اسمان بدر باندی را پروزی نراو مردو بنون باندی او توتا ده برانا او تا دیا باللہ والملائق دی قبیلا یاد مخامخ ملائق راشی اللہ دی راشی مند دی اوئی او یکونا لگا بیت من زخرفن او ترقاف سما استاد سروز رکورشی یاد براو خیجا ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقراه از خاطر لمنو تراغي چمن د کتاب راړي خاطر راړي چمن غاول ولو قل سبحان ربي الغند الا بشر الرسول لن جواب وکاو ورته با کده رب زما لرا هل غند الا بشر الرسول نیمازه مگر بنده لگله شوه زخو ده اللہ بنده ما او زده اللہ استازه ما اللہ چرا تسوئی نو اگر دوام زمان وسکی ندی لن جوابی اوکو اعتراض ده معترض نخلاسی باز مرگری یه رجی که منگا داسی اوکو خلق با اعتراض کئی یه رجی که منگا داسی اوکو خلق با اعتراض نسوک نخلاسی گی خپل کار برابر بیا یا خپل موقف صحیح بیا کار صحیح کو څوک به اعتراض کوي څوک بستا طرف جواب کوي دا خو به نه غسی خو ته خپل کار بیا هر سړی وا خپل راي وایي څوک وایي دا څه په کار و څوک وایي دا څه نه په کار څوک وایي دا ور په کار دی څوک وایي دا څه په کار دی دا خو به وایي نه غسی تا غي ته موږ ورته کار کوا خپل کار مخکې بیا نذر تم دغه سیوی ان دوری دونا د سلو رسول کوم کما سول موسی من قبل تاسو رات کوی چې سوال کوي د پیغمبر تاسو نه لکه چې سوال شوی د موسی علی السلام په خوا خدای کار چې څوک کوي پا بد نیت کئی پا تنگول کلگلی یو کاری او چه پا یو نیتی نو جرم نیه چه پا بنیتی نو جرمی نو خلقوی یرا غپلانی ویلتاو تغل نکو چه دیوی نو تا خوصا کیگی نیت کے فرقی موسیٰ علیہ السلام اللہ تاوی ما تزانو خایا اللہ و تاوی تمانی سجدے ولیکن انظر الیل جبل او بنی اسرائیلو یا منتا دے اللہ زانو خایی نو اگی تا اللہ خوصا شا نیت کے فرق ہو موسیٰ علیہ السلام دے مینی نوی اللہ ما تزانو خایا اگئی اعتراض کو نو اگئی نیت بلو کل کل یو خبر یو سڑے کئی خدا آگا نیت صحیح ہے دا آگا نیت تا گورا نو دا آگا خبر تا وکی دا کل کل یو سڑے خبر کئی خدا آگا نیت صحیح نی اگا بل سے مطلبی نو آگا او راٹا چه بیا دوره جرعتو نکی چه تا درازی خبرو کی نگه بیا سپک که ویره که چه بلا رد بیا درازی نکی نو تا نیت پوری اون فرقی کلا کلا یو خبری خو یو دای که خلقی برزای که بدلگی دغه سه دید اعتراض کو دو دید بنی اسرائیلو ذکر چه قرآن کهی دا غی دا مرضو چه پیغمبر و توی دا کارو کهی نبیکو اچه ورطا بیوی دام بکوین و غبه کول لکه خطاب سالیس کی چی تیر شویدی چه سوات عمر که داغه نکول
او چې رسنه منی کول نو هغه کوله دای دا هر دور کی په خوان زمنګ هم دې مرګو منګ له ځان له یو بوت پکار دی ځان له یو دغه پکار دی نو هغه وخت به مونږ چې هر څوره ګوځي په مونږه مونږه وچاتو بوت پکار دی نو چې جوړ شو نو بیا مخالف شو بیا نه مینه نو چې بیا ولا چلو ورته نو بیا په کې د خزو مدرسې داخلي کړو سړو هغه پرې خو دی هغه ماته معلوم دي چې څوک څوک دي دا دې لپاره چې ورې غه را پته ولګي نو بیا به د سړو د هم پکې کو خیر دی دا غټي به بیا پکې راوړو چې دا وړي اول په پته پوه شو چې ورې غه چې دا کیږي او کنه کیږي دای په مار دا هغه ځاړه به اسرائیل لګیا بخوئے کی نوکا حضو النال بن نال اللہ تتبی انہ سنن من کان قبل کم حضو النال بن نال تاسو مدارا چاپ اللہ روان شئی جس تاسو نا بخوئے تیر شویو سنچ نال دنال سر برابری شیخ القرآن درس زمانی عمر گره سار سار کی اگا لگ لگ پل دغباندی ورکی وزاورم د شیخ القرآن درس اوسمرم او که شیخ جوان دی خدای شته چې به اوسم طالبو او داغه درس به مانه قضا کو هر کال په پای کې نوې سزدا کېدل یني ماته ډیر ښکالا قرآن ویلو ډیر زلا او بیا اوسم مې امتی وی اوسم ته واما وزاورم ابل ورځي درس کې اول کې شروع شو نو ما په زړه کې وی ما هغه وخت چې قرآن دا وی نو موږ په ډوکه خپه کیدو چې هغه دې مرګري راکاږي مرګري راکاږي اوس موږ هغه سره وایو څنګه چې موږ هم پوه شو او دایي دا غسي هغه چلی هغه کار به کوي او حسد او بغض هغه خزان له یو شی نو داغي علاج نکي دا د بنی اسرائیلو دا عمل چې قرآن ذکر کوي دا ما او تعالی سبق را کئی چو کتا کار کینو ملابا تاری یو با اعتراضون بایی او مخالفت بایی او شبهات بایی او شکون بایی تب اخبر کار بیاید اگا سی دیو جنا منگا الحمدللہ سم الحمدللہ درسون دا قرآن دی زمنگا ماہانا درسی زمنگا اتماعگانی زمنګا پروګرامونه دا دې د پاروي چې مرګري راغونډيږي نو که شک شو بس وکواچې نو هغه ختم شي اره نو شي دوره څه خبره پکې راشي خو دا جوړ زمانو ته چا ویلې پکې نو مونږ خبروم نه یو خدا هغه زړه کې چې سین او هغه ښکار شي نو دې سره مرګرو کې وی خپل راضي تازه وال راضي دا نن مرګري د کم کم ځای نه د کوهات نه د جمرود نا دا باری نا پیخول نا سوات نا باجول نا لر لر نا مرگری زان را رسائی نو دا دی دیر فائدی او دیر اثراتی او دا اللہ سڑی تا پتا لگی چی تا نور جماعتو ناو گوری دا غی افرادو گوری دا غی کارو گوری نو سڑی تا پتا لگی چی زمن دا دی مرگر و سمر مینه دا و سمر محبت دی دا برزائی نشتی ما او کتل او گوره ما دا مینه دا محبت دا تعلق دا بلزای کی نشته دا دی قرآن والاو کی دی او دی جماعت لا اللہ دا خصوصیت ورکڑه دی چه دی دی قرآن پا خون پویگی اچه وی ام نو قرآن خون خکاره کئی نور چه ادریگی نسو وی نو سویل ورکور خنده ورشی یو غر اخلی بل پیولی او وی براتو تر باچگر او گرمه نوی ابتارا او سو اینو داد دیز ای اغا کمال لی چه دیز ار چامین محبتی نو الحمدللہ سم الحمدللہ اغا خدای پا قرآن بانده پوکر لیو دا اعتراضون با کیگی او بی بی کئی ومن یتبا دلل کفر بال ایمان چا چې واغست کار د کفر لره په بدل د ایمان کې فقط ظلم سوا اسبیل تا کی سره گمراه شې صحیح لار نه
ود كثير من اهل الكتاب ودا اعتراضون دا يسلا كي دا ديلا كي چتار دو دي خبل دين نواري دي صحيح دين نواري صحيح لار نواري ود كثير من اهل الكتاب وخي دير دا اهل كتابنا لو يردونكم من بعد ايمانكم كفارا كاسي واري تاسررا بس ديمان نستاسون كافر حسدا من عند انفسهم دو وجه دا حسد نزلون دينا لکه زړه کې خو حسد دی که نه بغز دی که نه او هغه حسد بغز ښکاره کېږي چې کله ته ورسره کښېنې یو مجلس کې ته لاړ شي نو دی وایي چې دی ولې دې ځای ته راځي دی وایي چې دی نوې راغلی نو ښه به وه نو د دغه حسد او د هغه بغز هغه نور زیات شي دې وحدت المدارس خو ډېر بغزونه پیدا کړل په نورو کې اخکاره کړل ولا هغه بغزونه هغه چې حسد او بغز و پکې نو د هغه هغه حسدونه او بغزونه راښکاره شو وس ونه راځي هغه حسد او بغز چې وکړي سر ته رسول بیا نشي بیا ته نه چل خطایي حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبین لهم الحق پس داغینا چه سرگم شده ایتا حق خواتا پتا دا چه دا حق ده فاغو وصفهو لرکی دا زرنا لیمینا مختنواروی حتا آتی اللہ بی امره ترده پوری چرات لیو کی اللہ پا خپل فیصلی بانده امر خپل فیصلا ان اللہ علا کل شئن قدیر یقیناً اللہ دے باہر سبان قدرت والا گورم مخیم ہوئے علام تعلم ان اللہ علا کل شئن قدیر اس بیاوئی ان اللہ علا کل شئن قدیر زکا دل دی اعتراضون جوابون دی نو دی اعتراضون یری گما تو جوابون کوا او اللہ قدرت والا دے ستا دشمنان به ذلیل کوي یا رسوا کوي با چې سوره دای خلاف کوي مقابله کوي اعتراضونه کوي دوره باغی رسوا کوي او ذلیل کوي خو ته خپل کار کوي الحمدلله ثم الحمدلله زمونږ جماعت اشاعت التوحید و سنت دا د توحید او سنت خدمتگار جماعت دی دا د قران او د سنت خدمتگار جماعت دی دا د اصلاح د عقیده او د عمل خدمتگار جماعت دی دا مخلوق ته د خیر او د فائدې د رسول جماعت دی او موږ دا کوشش کوو چې مخلوق ته خیر ورسی فائدہ ورسی دا غیر پارا پروګرامونه ای درسونه ای او اوس خو دا آئنده را دو درې میاشتې دا پروګرامونه بیا ډېر زیات شي یو طرف ته مولانا احمد جمشید رواني اجلسیه پروګرامونه یې بل خوا مولانا سمیع الحق رواني بل خوا ته بل ملګری رواني بل خوا بل ملګری رواني او درسونه دي او بیانونه دي دا د الله په موږ ډېر لوی احسان دی ډېر لوی کرم دی خواهش دی کله کله زه ځان له ناستې ما نو سوچ کوم ما الله ستا ډېر لوی احسان دی په موږ چې موږ لا دې ته مخه کړې ده که زموږ نه دې اجرتي قاتلان جوړ کړی وي که زموږ نه دې ډاکوان جوړ کړی وي که زموږ نه دې بدماشان جوړ کړی وي زموږ نه دې لوفر لفنګ جوړ کړی وي نو زموږ به څه حال وو دا د خدای ډېر لوی احسان دی دا په دې شپه باندې مرګري راغلي بیا د شپې رواني او خوشاله خوشالي سروري اطمیناني زړه ته خوشالي بیګا مال خوب نه راته چې ما یو سار کیږي بس وخت چې زه اسه نه چې د اوده پاتې شم او جیاد را نه لاړ شي او زه درس لا ونه راسم او ته کېدم به را پاسېدم به چې درس خراب نه شي درس را نه شي نو سار
شپه می کراچای کیو او درس لا د خو دل تیر اور رسول ما درس شو تاسو را ل یو بل اولی د الله د زمون د امین همیشه آباد لري او الله د امین زمونګه تر مرګ پورې ساتي دعا وکي دا سور مارګری چې د ذات راغلی او د چا سره واجب ضرورتونه که په خپل ځایونو کې اوري دا غي ساجتونو ضرورتونه یا الله دې په خپل فضل احسان باندې پوره کړي سور مارګری مشران که شرام ناری نه زنانه وفات شي دي الله دې غي قبرونه منور کړي او الله دې ول جنت او فردوس ور کړي څوک په جیلونو کې دي الله دې په خوشاله خپل کورونو تراولي مسلمانانو ملکونو کې دي الله امن سکون راولي خصوصا زمونږ د امن پاکستان الله دې د امن ځای وګرځي الله دې هغه چا امداد او نصرت وکړي څوک چې د الله د دین لپاره ملاتړ او خدمت کوي الله دې زمونږه ادا ژوند د قران او سنت تابعدار وګرځي او الله زمونږه تر مرګه د قران او سنت خدمت والی دا مرکز د پنځیر چې دې سره کوم مرګري مینا محبت کوي الله دې دا غي سره مینا او محبت وکي څوک دې ځای سره خپل تعاون کوي الله دې دا غي کورونو کې بچو کې او مالونو کې ډېر خیر او برکتونه واچي او الله دې زمونږه هغه اعمال سرګرم کړي چې زمونږ رب دې زمونږه رضا شي الله دې مونږه هغه اعمال نصر وګندي چې موږ په قیامت کې بیا پریشان یو او موږ په ملامت یو او که زمونږه څه ګناهونه شوي الله دې موږ ته دا غي معافي وکي او الله دې موږ د دنیا باندې ایمان سره بوزي وصلی الله تعالی علی خیر خلقی محمد و آلی و صحابه اجمعین.